أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هل من شركائكم من يهدي إلى الحق قل الله يهدي للحق أفمن يهدي إلى الحق أحق أن يتبع أمن لا يهدي إلا أن يهدى فما لكم كيف تحكمون. 25 نمبر آیات تے دا سورہ یونس. دیدنا زورنا ذکر کئی بے اتخاذ الشرکاء کوم خلقو چې د الله سره شریک جوړ کړی دی د هغه خلقو د زورنه ذکر کوي. پیغمبر ووایه ستاسو د شریکانو نه چې تاسو په خپلو لاسو باندې بوتان جوړ کړي دي آیا دې هدایت کوي یا هغه څوک چې هغه ډایرک انسان ته هدایت کوي؟ کوم یو ډېر حقدار ته چې دا خپل بوت چرته وړي نو په خپل لاس یې راواخلي او د یو ځای نه بل ځای ته منتقل کړي. لکه د ابراهیم علیه السلام په واقعه کې نمرود بتخانه جوړه کړې وه او هغې بتخانې ته به یې قسمه قسم خوراکونه دا به یې پاخه کړل او بتخانه کې به یې کېښودل او لږ ساعت بعد به بیا د هغې دروازې کولا کړي وایي دا یې موږ له راکړل. وایي دې نو که چا ورته وي دا خو د تا کېښودل وي نه پاخه مو کړل خو برکت پکې راغلی دوی ور واچول. نو ابراهیم علیه السلام چې کله بت شکن چې کله بتخانې ته وردننه شو نو چې وایي کتل نو بوتانو ته په میزونو باندې خوراکونه پراته وو. نو وی الا تاکلو ولې نه خورئ دا وی تاسو خبرې نه کوئ نه هغوی نه خوراک کولی شي او نه یې خبرې کولی شي. نو قرآن وایي شروع کړل بالضرب الیمین په ښي لاس باندې سم په زور سره ټول بوتان یې مات. د دې واقعې نه معلومیږي چې د بوتانو د تبرک هغوی د مخې ته د برکت لپاره خوراکونه کېښودل چې دا له برکتي کړي. دغه شان په مکه کې 314 بوتان پراته یا 360 360 بوتان دا په بیت الله شریف کې دننه پراته او په کال کې 365 ورځې دي. نو هره ورځ به د یو بت تعظیم کېدو. هلکه نن یک تاریخ دی نن د فلاني بت تعظیم دی. نو په کال کې به دا 15 ورځې چوټي وه او 360 ورځې به د دې بتانو تعظیم کېدو. هره ورځ به د نوي بتو د تعظیم ورځ وه. د دې وجې نه الله تعالی رد کوي کومو خلقو چې د الله سره بتان شریک کړي دي. لکه اوس هم هندوستان والا د آدم علیه السلام شکل جوړ کړی دی او هغې له مختلف نومونه ایښودي دي او مختلفې مورتیانې جوړې کړي دي. د چا 15 لاسې دي، د چا 6 لاسې دي، د چا سر د هاتي دی، د چا سر د زنانه دی. دا مختلف شکلونه یې جوړ کړي دي هغې ته د خدایتوب نسبت کوي چې دا زمونږ خدایان دي. دا عقیده باطله ده او دا انسان له هېڅ نشي ورکولی. نو دا کوم چې ته په خپل لاس باندې کومه مورتي جوړه کړې کوم بت تراش کړې آیا دې به تا ته هدایت کوي یا هغه ذات هدایت کوي چې هغه انسان یې پیدا کړی دی د انسان رب دی. قل ووایه پیغمبره هل من شرکائکم آیا شته ستاسو د شریکانو نه من هغه څوک یهدي چې دی هدایت کوي دی رسول کوي الی الحق حق ته. قل الله هو پیغمبره چې الله یهدي للحق رسول کوي حق ته. حق ته رسول الله کوي. افمن یهدی الی الحق آیا هغه څوک
چې دې رسول کوي حق طرف ته احق ډېر حقدار دی ایتبع چې د دې تابعداري وکړي شي اما لا يهدي یا هغه څوک چې دې رسول نشي کولای حق ته الا ايهدا مگر دته لار ښودلی کېږي د خزان د بل د وړو راوړو محتاج دی فما لكم سشوید تاسو لرا کیف تحکمون څنګه فیصله کوي تاسو وما يتبعوا اکثرهم او ندی دیو تابعداري نه کوي زیادت نه الا ظن مگر د ګمانونو ان الظن یقینا ګمان چې لا یغنی دے فائدہ نشور کولے من الحق فبارد حق شیئن دا ذرے برابر کلا چه انسان سمر گمراہ شوئے دے نوئے دے دا اللہ پا دن کے دا خپل گمان تابعداری کرده او دا انسان گمان اکثر دا انسان دا گمراہ سبب جوڑ شوئے دے ان اللہ بے شک اللہ تعالی علیم فوادے بما یفعلون پا آغی کارونو باندې چې دوی کوي ترغیب دی الى القرآن وما كان هذا القرآن ندے دا قرآن ای یفترا دا زانا جوڑ کرلے شوئے من دون اللہ سوا دا اللہ نا علاوہ بلچا دا قرآن دا زانا ندے جوڑ کرے دا اللہ منزل کتاب دے ولیکن تصدیق اللذی لیکن دا قرآن تصدیق دے رشتنواله ده دا اغی کتابونو بین یدیه چه وړاندې د ندی قرآن د ځانه جوړ شوی نه دی څوارلس سوه کاله وشو په دې ډېر تحقیقات خلکو کړي دي یو نیک بادشاه د قرآن عظمت قرآن کانفرنس په نوم باندې سالانه به اجتماع کوله د ټولې دنیا مخور او مایناز علما به راتلله په دې کانفرنس کې به شرکت کوو او چې چاته د قرآن د عظمت او د فضیلت په باره کې څه هم یاد دي نو هغه به یې راغوښتل او خلکو ته به یې مخامخ کول یو کال د بادشاه اجلاس منعقد کو کانفرنس عظمت قرآن په نوم باندې او په هغې کې جید علما کرام راجمع کړل چې د قرآن د فضایلو په باره کې چاته هم صحیح نو خلکو ته ووایي نو ډېر لوی علما په کې شرکت کو اوس یو مسافر سټیج سیکرټري یو چیټ ورکړ وی چې زه هم د قرآن په موضوع باندې یو څه خبرې کول غواړم که ماله اجازت راکړي هغه هغه چیټ باچا ته وښو نو باچا ورته وویل دا خو د دې خلکو مجلس دی چاته چې څه یاد نو راځئ بلکل ویلی شي نو چې کله یې دنه موقع په لاس باندې ورکړه نو دی چې کله خلکو ته مخاطب شو نو داسې خبرې وکړې چې هغه په ناستو خلکو باندې یو روب راوست وایي د هغې زمانې جید علما امام یوسف رحم الله حیران پاتې شو چې دا دومره پوهه او دومره نقطې او دومره علم دا هموږ ته هم پته نه وه ځکه دلته د قرآن هغه باریکیانې او هغه علوم راښکاره کړل چې هغه موجوده خلکو ته پته نه کله چې مجلس ختم شو نو بادشاه سلامت ورته یاره جي پیرو کې پټ لال وی کم ځای وی هغه وی چې مسافر یم په دې طرف تېرېدم ستاسو دا مجلس مې خوښ شو نو ما ویل چې زه به کوم څه خبرې وکړم او وعلیکم سلام لاړم په مخه هغه ورته وی نه هسې مع السلام کښېنه زموږ سره زه پاتې شه موږ خو د علماو ډېر احترام کوو تعالی موږ مراعات تر کړو زموږ سره په دربار کې استاد به دې کړو څنګه د دین خدمت به کوي هغه وایي چې زما استاد زموږ کېږي بس ما پرېږدي چې ځم هغه ورته ویل څنګه ویې بس اړه کې مې یو شک دی چې وځي په خپله به راشي لاړو سړی کال بعد بیا د بادشاه دغه تاریخ بیا اجلاس مقرر کړی و بیا دغه سړی راغی چې راغی بیا یې حسب ضرورت د خطاب مقاله په لاس باندې ورغله د هغې نه ډېرې د علم خبرې وکړې خلک یې حیران پاتې چې کله راغی بادشاه سلامت ورته یې ویل جي تېر کلنی ملا خو نه وی جي یم وی بدل شوی اول دې ګیره نه اوس دې ګیره پرې ښودې ده وی وی اوله ته مونږ وی پاتې شه نه پاتې کېدې اوس په خپله راغلی یو دومره
ناغه ته وی چې ما پړ کیو اشکال هغه اشکال دا چې قرآن مجید کې الله تعالی و چې موږ د قرآن حفاظت کوو چې الله دا او یې په خپل باندې مسلمان نه یم خدای د تورات انجیل زبور کتابونو مطالعه ما ډېر کړی ما ته په هر مذهب کې مهارت حاصل ده بلکې زه بهترین خطاط یم انجیل ما ته یاد دی تورات زبور ما ته یاد دی قرآن ما ته نه یاد دی دا په خپل لاس لیکلی هم شم او ناغه ته وی خانور ویسه به چې د دې نه لاړم نو ما اول تورات ولیکل ګډ وډ ولیکل سسرتونه مې دې یار کول سمې د ځان ولیکل سمې به کې فرې خودل مخکې ورسته مې کو وی دا مې د يهوديانو ګرځه چې کوم دا غې ته مې ویلو وی د يهوديانو چې کوم هغه يهوديانو مولا او فادری هغه مورکو چې زه خطاط یم ما دا تورات لیکل دي او دا دې کې دا ما سم معقولم شکرانه ما الله کې ویغه چې واغستو ودا تورات ما د سرو زرو په بولی کلو د سی په دما د سرو زرو په استعمال کړی ډېر بهترین خطا ویغه چې ورته مدرسې کې واړو راوړم مې ماشاء الله لکه درته سو غواړم دا موږ سره کې دی تحفه ویما چې یو ځان تبادي ولې چې شیخ ما غلط کړم دی خو تحقیق ونکړو بس کتاب واړو راوړم او چې بس صحیح بیا راغلم انجیل مې ولیکو بدله طریقه باندې بیا مې د عیسایانو چې کوم هغه مشر و هغه له ورکو بیا هغه تحقیق ونکړو کتاب یې راوړو چې صحیح دی خاصونه خرچې درغلي مې دوه رسېږي کېږي ما یې چې عیسایان دې تبعي دې هم مذهب بیا مې قرآن ولیکو فاتحه مې اخر له یو سورې ناس مې اول راوړو یو سورت مې پکې پرې خو د سمې د ځان ولیکل ویلانم د مسلمانانو مدرسې ته مې وړو وی چې استاد دې ورکوم بما چې زه خطاط یم قرآن مې لیکل په ډېر مهنت باندې ما شکرانه راکړه وی هغه چې خطاط مې طالب دی طالب ټول صحیح وی طالب چې څنګه دا بسم الله شروع کړو الحمدلله کې نو وی هغه شیخ صاحب دې په الحمدلله نشته وی چې اخر ته لاړ نو ته کې الحمدلله اخر ته ذکر شي وی چې هغه شیخ صاحب قرآن مکمل غلط ذکر الحمدلله دې کې دا سورې ناس دې راوړل وی هغه چې دا ولې وی چې دې بلې ورته وی چې بل پکې کوو چې څنګه په دې کې مکمل یو ورته نشته وی چې دې بلې ورته وی چې دا آیاتونه سره قرآن کې درشته دا هو کې دا ځان دي کې وی چې دا قرآن ته لیکل دي تحریف دې کړل وی مې چې دا په پاس کړل وی چې په پاس مې واغسته طالبانو ته راپورته کړل په پاس ته قرآن بدل کړل مرګ لایق وی ما وی چې دا صحیح مطلب دی قرآن بدلن نشته دا قرآن په لاس پرې د ځان جوړ کې بدل کړل او دا د الله تعالی ثاني کتاب دی سوال کاله وش خلق و دې باندې ځان زری درې کړل دی خو د قرآن مثال چا د وسه پورې راوړ نه دا قرآن چیلنج ورکړي یو سره ته ځان جوړ کړ مخکې براش نو دې نه د ذکر کې ترغیب ال قرآن دا د الله ثاني کتاب دی سوال کاله وش دې کې چارو بدل نه کړل او په داوی سره مسلمانان نن دا ویل شي د مارونو چې دا کتاب چې نن زموږ ستامه ته پروت دی حرف به حرف او ټکی په ټکی کوم چې د لوح محفوظ نه سوال له سوکاله مو کې فنبی رسول الله نازل شه دی وسم د مختار په شان پروت دی دا موږ عقیده دي چې چا رد بدل نه وما كان هذا القران ندر قران ايوب ترى د ځان جوړ شوی من دون الله سوا د الله نه ولكن تصديق الذي لكن دا قرآن رشتن والد الذي دا الكتاب بين يديه چوڑان دي بدن دي وتفصيل الكتاب او تفصيل دا فرض حکمونو قرآن مجید کی چکم ذکر اللہ فرض حکم ذکر کئی ناغت کتاب من ذکر کردے کتبا علیکم السیاح کتبا علیکم القتال کتبا علیکم الوصیہ مختلف ذلك اللہ ذکر کنا دلتا کہ الکتاب نے مراد فرائض دی نو قرآن مجید صرف فرائض ذکر کری اور دا قرآن ہر حکم چی ذکر کی کہ نا فرض دے مسلمان نا باقی عمل کول فرض دے وتفصیل الکتاب او تفصیل دے دا فرض حکمونو لا ریب فیه چی شک نشت دے فیه باقی کی من رب العالمین دا طرفا دا رب العالمین